بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زین محمد بلال تاسو ګورې لیبر نیوز. دی وخت کې با بزور ډگری کالج کې جمعیت علمائے اسلام تحصیل سابقہ کونسلر جناب قیوم خان سے موجود دی د میډیا سره گفتگو کړي. راځي چې تاسو سره شریک. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو چې کوم سوالو کو چې په تحصیلی کاٹلنگ مری د جمعیت علمائے اسلام څه پوزیشن دی؟ شکر الحمدللہ په تحصیل کاٹلنگ باندې د جمعیت علمائے اسلام یو ښه پوزیشن دی. آلریډي تاسو څلور کاله مخکې وګورئ بلدیاتی نظام چې کم شوی نو په آی ټیم کې ګورمنټ د پی ټی آئی اوس ګورمنټ پی ټی آئی دی. خو په آی ټیم کې دا احساس مونږ تحصیل دی چې تحصیل ناظم اعلیٰ دار جمعیت علمائے اسلام. په هغه ټیم کې شکر الحمدللہ تقریباً نخوا امیدواران زمون سره وو. تقریباً یو پکې د پی ټی آئی او نور پکې د عام پارټو نیشنل پارټي پکې وو. ان شاء الله دې میړنګ واضح دا خبره معلومه ده چې په دې ټیم کې په کاٹلنگ تحصیلی کاٹلنگ باندې مضبوط امیدوار چې دا مفتی حماس صاحب دی چې دا هغه تعلق د جمعیت علمائے اسلام دی. ان شاء الله تاسو ته آلریډي پته ولګي چې کله د الیکشن ورځ ان شاء الله دا جیت به دا به د جمعیت علمائے اسلام. اصل آلریډي زمونږ ناظم اعلیٰ تحصیلی کاٹلنگ زمونږ دا د جمعیت علمائے اسلام وو. تاسو ته معلومه ده بلکې ټول عوام نن سبا خوار ماشوم ماشوم پوهېږي بچے بچے پوهېږي چې پنډ چې دا د صوبې نه ملاویږي. نو آلریډي زمونږ ناظم اعلیٰ خو په صوبه کې د ګورمنټ چې دا د پی ټی آئی وو. نو آلریډي مونږ ته هغه پنډ ملاو شو چې هغه مونږ آلریډي خلکو ته معلوم دی. بے حیثیت زنګ تحصیل کونسلر ومه مانګ لګولی دی بلکې په آئی سطح میں تحصیل کونسلر کار دی گلے پخول. خو ما شکر الحمدللہ ما کو سوئی گیس په حساب نه ما سوئی گیس کارن کړی دی. مارا ٹرانسفارمر چې ٹرانسفارمر مانګ لګولی ما کمبینګ لګولی دي او ما گلې پخته کړې دي. نو شکر الحمدللہ جی دا خو د پی ټی آئی آر ټیم د مونږ ته چې کم پنډ راتو نو پنډ پیسې باندې مونږ هغه چې کړی آ سسټم مونږ خرچه کړو. عوام ته زه دا وایم چې تاسو پخپله سوچ وکړئ کو پرې درې کاله کې مخکې پنځه کاله دوی په صوبه کې تیر کړو په وفاق کې نو اوس په صوبه کې دي او په وفاق کې دي. مهنګای ته دې وګوري نن سبا کو غوړو هلته ورشي چینی کو دی چې کله عمران خان په یو شي باندې ایکشن والی نو هغه چینی ډبل شي. چینی مو مخکې د نواز شریف په ټیم کې کو کومې پارټۍ په ټیم کې په 60 روپے کلو اوس په 140-150 باندې. د غوړو حساب ته وګوره کو د بجلی ریټ ته وګوره کو د سویګیز بلونه وګوري نو غریب چیرې هغه ډیر تنگ دی. نو زه ستاسو د کیمرې په وسادت باندې د عوام ته راغوم چې په خپلو بچو باندې رحم وکړي. کو هغه د تاسو هم دغه پی ټی آئی لا دغه لا ووټ ورکو نو دغه منګای به بیا ډبل نه ترپل ته بلاړ شي. نو دا و تاسو د ووټ په حساب باندې ریجیکټ کوئ. د دغه ووټ په حساب د یو حل دی چې دغه ووټ په حساب باندې ریجیکټ کیږي ان شاء الله. بالکل جی مونږ چې آلریډي د میر د پر اپلای کولا او درخواست ورکاو او آلریډي نو دی بجه مونږ په خپل ځان باندې هغه دی ان شاء الله. بالکل چا وام په مونږ نه اعتماد وکړي ان شاء الله هر سبا ان شاء الله هغه به الله رسکی. شپږ کسان صوبې ته تلو نو هغه له مولانا حماد الله صاحب لاغو ټیکټ ورکو. بے حیثیت مالا تحصیلی کاٹلنگ امیلے او د تحصیل عوام د تحصیلی کاٹلنگ ټول عوامو په ما باندې مالا د عزت راکو چې پسې زه کورین کینډیډیټ یم. ان شاء الله زمو مفتی حماد صاحب کې هغه حیثیت شته چې ان شاء الله تحصیلی کاٹلنگ به دا خلک په ګوري. ان شاء الله چې تحصیلی کاٹلنگ کې کوم مفتی حماد صاحب راغی او الله تعالی مونږ له د عوامو خدمت مقرر کړه. نو تاسو ته پته ولګي چې خلک د عوامو خدمت څنګه کوي ان شاء الله. او جمعیت علمائے اسلام ته دا اجازه ده چې مونږ شکر الحمدللہ د عوامو خدمت په بھرپور طریقه باندې ان شاء الله کوو.